د رسنیو د ازادۍ نړیوال ائتلاف سخه د افغانستان د غړیتوب لغوه کولو افغان خبريان سخت اندېښمن کړي دي د دې ائتلاف په خبر پاڼه کې راغلي د رسنیو د ازادۍ ائتلاف ته څرګندل رچی په افغانستان کې د رسنیو د ازادۍ وضعیت له بل مرغ نور د نړیوال ټولن د ژمنو سره مطابقت نه لري په حقیقت کې اوسنۍ حالت د جدي اندېښنې ورده لکه دا مرغد رسنوی د ازادۍ لنړیوالو بنسټونو او نړیوالو سازمانونو څخه د افغانستان د نوم حذف کېدل نه یوازې د افغانستان لپاره بد پیغام لزنه سر لري بلکې د هغو افغان خبران په باجلن لپاره چې با په کور د نننا خبرنګاری کوي یا لوصول سره سم کار کوي د هغو لپاره هم ډیر بد خبر دی د افغانستان د خبرران مرکز وی په تریو کال کې په افغانستان کې د خبريران او رسنیو په وړاندې د تاریخ وړ 205 سالویت قضيه سب کړی چې په هغه کې نیول فزیکی تاریخواله گواکونه او دوه تنه خبررانو د وژل کېدل شامل دي بلخو د خبريران د خواني ټوب کمیټه هم د افغانستان د غړی ټوب پر لغوه کولو خفغان خوله لیدي ل یا اتحاد نه د افغانستان و ټول هم متاسفانه یو خزیره نه ده, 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 ده او Taliban example ba da waqif ba walari یو شمیر خبریلان چې پونستان کې د محدودیتونو لقبل دندې پریخودي وای چې د طالبانو وکمنې دو سره د بیان ازادي لمندتل لیدا د طالبانو د وکمنې دو سره په افغانستان کې بیان ازادي د منځوي وړل شو خبریلان شکانجا زندان شو او خزینه خبریلان چې وی اغه لکار څه خره وګرځول شوې او په بازار توګه باندې اجازه نه ورکول کیږي چې دوی پرสนوي کې کار وکړي همداسې طالبان د خپل حق نه پرته حالت کوم رسنې چفادت لري دوی ته اجازه نه ورکی چې خبر نشي چې متاسفانه په ډېری اساني سره دغه چې موږ د بیان ازادي په ډګر کې فلاس را وړي ولاسه مورکړ لدی څخمال میږي چې په افغانستان کې د بیان د ازادي جنازه خپلڅوي ده او نور په افغانستان کې د بیان ازادي مړسوي ده اوران خبريالان ل طالبانو غوړي چې پر رسنیو محدودیتونه لري کړی او نړیوال نا بنسټونو نادمو هله امداده وختنه محمداده چې دوی باید خبريالان ته کار وکړي ترڅو دوی دغه شلکلن لا ستراوړني بي ځای ولاړ شي د افغانان آزادو خبرانونو مرکز د روان ملادي کال د اگست په درويشتمه په خپل راپور کې ویلي و چې په تیريو کال کې په افغانان کې شاوخوا 300 انزوريزو غږیزو او چاپیر سنوي څخه تقریبا نیمایي خپل فعالیت بند کړی دی کچېره د وضعیت له دوام <تصفح> څخه په حکم چې نړيوال به هم د رسنې په برخه کې افغانستان هیر کړي او په افغانان کې کومه ستره سنوي فعالیت کوي هغه هم هغه به هم بند شي خود طالبان د اطلاعات او فرهنګ وزارت د رسنيو د ازادۍ د نړیوال ائتلاف لخوا د افغانستان د غړیتوب لغوه کول غندلې وایي چې دوی د بیان ازادۍ ته ژمن دي این یک مای تاسف است که جامعه جهانی میخواهد که رسانه ها را به گونه اعلی و ابزار سیاسی استفاده کنن و این یک نوع وارد کردن فشار علیه نظام امارت اسلامی افغانستان است میخواهند یک نوع فشار سیاسی وارد کنن رواندی د رسني په اطلاعاتو را مختلفه سازن رواندی ازادي بيان را مختلفه سازن افوانستان د 2000 کال په جنوري کې هغه وخت د رسنو د ازادي د نړيوال ائتلاف غړی شو چې د محمد اشرف غني په مشرۍ د افوانستان پخوانی حکومت د رسنو د ازادي په برخه کې نړيواله شبنته متعهد شو وحید فيزي امریکاګر